د خدای په نامه سلام او وخت په خیر ګرانو او خواږو زده کوونکو په دې هیله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ ګرانو زده کوونکو تیره جلسه کې مونږ د تجزیوي تعاملونو په اړه وویل چې تجزیوي تعامل څه ته وایي په دې هیله چې تیر درس مو په سمه توګه زده شوی وي نو ګرانو زده کوونکو نننۍ موضوع چې مونږ غواړو ووایو هغه د ترکیبي تعاملونه چې مونږ ورته جمعي تعاملونه هم ویلی شو په 190مه پاڼه کې وو نو ګرانو زده کوونکو ترکیبي تعاملونه یا جمعي تعاملونه یا سنتیزس ریاکشن سنتیزس ریاکشن ګرانو زده کوونکو ترکیب یا جمعي تعاملونه یا ترکیبي تعاملونه د دې نوم نه ښکاري چې معمولا ترکیب یعنی یو ځای کېدو ته وایي معمولا ګرانو زده کوونکو کله چې دوه مواد یو ځای کیږي یعنی ساده مواد یو ځای کیږي دا د تجزیوي تعاملونو همغه برعکس د چې په تجزیوي کې مونږ وایو چې یو پیچلی یا هم یو مغلق مرکب په برخو تقسیمیږي یا په ساده مرکبونو تقسیمیږي نو ګرانو زده کوونکو ترکیبي تعاملونه کله چې ساده مرکبونه یا ساده هغه مواد یو ځای کیږي د هغوی نه یو پیچلی یا مغلق مرکب چې جوړیږي همدې ته ترکیبي تعاملونه وایي چې د دې هماغه شکل عمومي شکل داسې ده ګرانو زده کوونکو ای بی ای جمع بی نو څه شی جوړیږي ای بی چې دلته ګرانو زده کوونکو دا دواړه عنصرونه دي د هغوی نه یو مرکب جوړ شوی او ګرانو زده کوونکو دا یوازې عنصر نه یعنی یوازې داسې نشي کېدای چې دا دواړه عنصر وي ځینې وخت داسې کېږي چې دواړه مرکبونه وي یا هم یو عنصر او بل مرکب وي چې د دې مثالونه یې هم کاروو کله چې مثلا دا دوه عنصر وي مرکب چې جوړوي مثال یې څه ده مثلا دا دوه مرکب وي بل مرکب چې جوړوي مثال څه ده یا هم یو عنصر او مرکب چې یو ځای کیږي د هغوی نه یو نوی مرکب چې جوړیږي مثال څه ده ښه ګرانو زده کوونکو مثلا مرکب او مرکب کله چې یو ځای کیږي د هغوی نه یو نوی مرکب چې جوړیږي مثلا کلسیم اکساید چې یو مرکب ده جمع کاربن دای اکساید چې دویم مرکب ده یو ځای کیږي د هغوی نه کلسیم کاربونیت چې یو پیچلی یا مغلق مرکب ده د هغوی نه لاسته راځي مرکب د هغوی نه مرکب لاسته راځي بل ګرانو زده کوونکو عنصر او مرکب مثلا سی دو اچ څلور چې د دې نوم څه ده ګرانو زده کوونکو ایتلین جمع هایدروجن نو د دې نه څه لاسته راځي ګرانو زده کوونکو د دې نه سی دو اچ شپږ لاسته راځي وګوري دا یو مرکب دا هم یو عنصر د هغوی نه یو مرکب جوړ شو او بل کله چې عنصر یو ځای کیږي د هغوی نه چې یو نوی مرکب جوړیږي مثلا کاربن جمع اکسیجن چې کاربن هم یو عنصر او اکسیجن هم نو دواړه چې یو ځای کیږي یو مرکب چې جوړیږي هغه څه ده ګرانو زده کوونکو کاربن دای اکساید نو همداسې نور مثالونه ګرانو زده کوونکو کله چې ساده مرکبونه یو ځای کیږي ساده مواد یو ځای کیږي د هغوی نه چې مرکبونه جوړیږي نو د هغوی مثالونه یې هم موږ دلته لیکو نو حتما تاسو هم یادداشت وکړئ ښه ګرانو زده کوونکو مثلا کله چې فلز اکسیجن سره تعامل کوي اول فلز څه ده سودیم جمع اکسیجن سره چې تعامل کوي نو څه شی جوړوي ګرانو زده کوونکو سودیم اکساید جوړیږي دا یو فلز همیشه په یاد ولرئ ګرانو زده کوونکو همیشه کله چې یو فلز اکسیجن سره تعامل کوي نو فلزي اکساید جوړیږي بلکې غیر فلز اکسیجن سره تعامل وکړي مثلا ګرانو زده کوونکو بل مثلا فاسفورس جمع اکسیجن چه تعامل وکی نو د دې نه څه جوړی ګرانو زده کوونکو فاسفورس پنتا اکساید نو دا کوم توزین کو نو پنځه دلتا او څلورم دلتا لیکو دا یو غیر فلز دا اکسیجن دا غوی نه یو مرکب جوړ شو یا هم که داسې ووایي یو عنصر دا هم بل عنصر د هغوی نه یو مرکب
جوړ شو. بل ګرانو زده کوونکو، اوبه او فلزي اکساید کله چې هغه یو ځای کیږي د هغوی نه قلوي یا القلي لاسته راځي. فلزي اکساید مثلا ګرانو زده کوونکو کلسیم اکساید جمع اوبه چې یو ځای کیږي د هغوی نه څه لاسته راځي؟ القلي یا قلوي چې کلسیم هایدروکساید. خا بل ګرانو زده کوونکو، کله چې غیر فلزي اکساید د اوبه سره یو ځای کیږي د هغوی نه تیزاب لاسته راځي. غیر فلزي اکساید مثلا سلفر. سلفر یو څه ده؟ سلفر خپله یو غیر فلز ده. ګرانو زده کوونکو، کله چې اکسیجن سره تعامل کوي نو غیر فلزي اکساید جوړیږي چې سلفر اکساید، سلفر ترای اکساید. نو د دې نه څه لاسته راځي؟ تیزاب، د ګوګړو تیزاب. سلفر ترای اکساید جمع اوبه، د ګوګړو تیزاب. بل ګرانو زده کوونکو، کله چې فلز غیر فلز سره یو ځای کیږي نو د هغوی نه څه لاسته راځي؟ مالګه، چې د دې مثال مثلا سودیم. یا هم تاسو کولی شئ پوتاشیم واخلئ ګرانو زده کوونکو. نو مثلا سودیم جمع کلورین، دا یو فلز او دا هم یو غیر فلز. نو دواړه چې یو ځای کیږي د هغوی نه دغه مرکب چې جوړیږي سودیم کلوراید، نو څه ده؟ مالګه. ښه ګرانو زده کوونکو، په دې هیله چې تر دې ځای پورې زده شوی وي، همیشه فلز اکسیجن سره تعامل کوي، فلزي اکساید غیر فلز اکسیجن سره، غیر فلزي اکساید او بل فلزي اکساید کله چې اوبه سره تعامل کوي همیشه قلوي، او غیر فلزي اکساید اوبه سره یو تیزاب جوړوي، او فلز او غیر فلز چې یو ځای کیږي د هغوی نه اوبه جوړیږي. ښه، اوس راځو مونومیر. چې مونومیر کله چې دا مونومیر یعنی د پولیمرایزیشن شي نو د هغوی نه پولیمیر لاسته راځي. چې همدې مرحلې ته څه وایي ګرانو زده کوونکو؟ پولیمرایزیشن. یعنی مونومیر په پولیمیر بدلیږي. ښه ګرانو زده کوونکو، پولیمرایزیشن کله چې مونومیر مثلا CH درې رابطه CH، دا څه ده ګرانو زده کوونکو؟ یو اسیدلین ده. نو دا یو مونومیر ده. یعنی درې اسیدلین کله چې یو ځای شي د پولیمرایزیشن په واسطه، یعنی پولیمرایزیشن پروسه یا عملیه چې ترسره کیږي د هغوی نه پولیمیر بنزین لاسته راځي. ښه ګرانو زده کوونکو، بل مثال مثلا اکسیجن او هایدروجن کله چې یو ځای کیږي نو دا خو ډیر آسان ده. نو د هغوی نه څه لاسته راځي؟ معمولا اوبه H2 جمع O2. نو د هغوی نه څه لاسته راځي؟ اوبه H2O. بل ګرانو زده کوونکو، امونیا کله چې دا یعنی هایدروجن هلاید یا یو ګرانو زده کوونکو مثلا یو تیزاب سره یو ځای شي نو د هغوی نه څه لاسته راځي؟ د هغوی نه امونیم یعنی هماغه هلاید که دا هایدروجن کلوراید سره یو ځای شي نو امونیم کلوراید، که هایدروجن برومید سره یو ځای شي امونیم برومید، یا امونیم آیودید سره یو ځای یا مثلا هایدروجن آیودید سره یو ځای شي نو پایله کې یعنی هماغه مرکب چې جوړیږي امونیم آیودید. نو مثلا مون ګرانو زده کوونکو، HCl د امونیا کله چې HCl سره یو ځای شي نو امونیم کلوراید لاسته راځي چې NH4Cl. وګوري N یو دانه، دلته هم یو، H3 یو یو، څلور څلور، کلورین کلورین. ښه ګرانو زده کوونکو، بل غیر مشبو مرکبونه چې تاسو غیر مشبو مرکبونه پیژنئ، هغوی چې دوګونی او درېګونی رابطه ولري نو هغوی ته مونږ غیر مشبو مرکبونه وایي. نو کله چې هغوی هایدروجن سره تعامل وکړي نو د هغوی نه هایدروکاربونونه یا مشبو هایدروکاربون څه کیږي؟ لاسته راځي. مثلا C2H4، مثلا C2H4 کله چې دا هایدروجن سره تعامل کوي ګرانو زده کوونکو، نو همدې ته څه وایي؟ هایدروجنیشن. نو د دوی نه C2H شپاک. نو همدا عملیه ګرانو زده کوونکو څه ده؟ هایدروجنیشن. بل غیر مشبو مرکب HX چې دلته ګرانو زده کوونکو X همغه هلایدونه هلوجنونه دي، مثلا کلورین، برومین، فلورین، آیودین او داسې نور.
نو کله چې هغوی سره تعامل کوي نو په پایله کې څه جوړیږي ګرانو زده کوونکو هلوجن لرونکي مشبو هایدرو کاربونونه مثلا عمده سی دوه اچ سلور دا څه سره تعامل کوي اچ سی ال نو اچ او کلورین هم څه ده هلوجن ده نو دا چې تعامل کوي نو ګرانو زده کوونکو د دې نه څه جوړیږي د دې نه سی دوه اچ پنځه کلورین دا لاسته راځي یو پاتې شو ګرانو زده کوونکو کله چې یوازې هلایت وي مثلا سی دوه اچ څلور جمع کلورین نو د دې نه څه لاسته راځي ګرانو زده کوونکو سی دوه اچ څلور کلورین دا لاسته راځي نو یو ځلې بیا وایم ګرانو زده کوونکو د پولی مونومیر کله چې د پولیمرایزیشن په واسطه یعنی څو مونومیر چې یو ځای کېږي د پولیمرایزیشن په واسطه په پولیمر بدلیږي چې مثلا دا اسیتلین او دا هم بنزین بل ګرانو زده کوونکو هایدروجن او اکسیجن چې یو ځای کېږي د هغوی نه یو نوی مرکب چې جوړیږي هغه څه ده اوبه بل امونیا کله چې اچ سی ال سره یو ځای کېږي نو د هغوی نه امونیم کلوراید جوړیږي بل ګرانو زده کوونکو کله چې یو غیر مشبو فلزي مونږ واخلو هایدروجن سره تعامل وکړي نو د هغوی نه یو مشبو هایدروکاربون لاسته راځي چې همدې پروسه یا عملیې ته څه وایي هایدروجنیشن او بل کله چې یو غیر مشبو مرکب مونږ واخلو یو تیزاب یا هم مونږ وایو چې هایدروجن هلایت سره یو ځای شي نو د هغوی نه څه لاسته راځي یو مشبو هایدروکاربون هلایت سره یو لاسته راځي یا هلوجن لرونکي مشبو هایدروکاربون لاسته راځي او بل کله چې مونږ یو غیر مشبو محلول واخلو هلایت سره یو ځای کو نو د هغوی نه هلوجن لرونکي مشبو هایدروکاربون لاسته راځي ښه ګرانو زده کوونکو نو زموږ موضوع د ترکیبي تعاملونه په اړه وو چې ترکیب یعنې یو ځای کېدو ته وایي دوه یا څو مرکبونه یو ځای کېږي او د هغوی نه یو نوی او پیچلی او مغلق مرکب جوړیږي چې معمولا هغه مواد چې یو ځای کېږي کیدای شي دوه عنصرونه وي یا یو عنصر او یو مرکب یا هم دوه مرکبونه وي ښه ګرانو زده کوونکو په دې هیله چې د نننی درس نه مو یو څه زده کړي اوسي نو تاسو کورنۍ دنده یو ځلې بیا هماغه مثالونه چې ما دلته کار وکړ نو تاسو هم خپل کتابچه کې ګرانو زده کوونکو دا تمرین وکړئ تر څو چې حفظ شي نو انشاءالله تاسو که دا څو ځلې تمرین وکړئ نو کوم ستونزه نه پاتې کیږي که بیا هم ګرانو زده کوونکو که نننی درس کې یا تیر درسونو کې کوم ستونزه لري نو کولی شئ کومنټ کې مطرح وکړئ او که غواړئ د کتاب صاف ترلاسه کړئ د همدې ویډیو ډسکرپشن کې لینک موجود دی د هماغه ځای نه کولی شئ چې ډاونلوډ وکړئ او ګرانو زده کوونکو که غواړئ چې د نورو ویډیوګانو نه ګټه واخلئ نو چینل سبسکرایب او ویډیوګانې مو لایک کړئ تر بله جلسې چې یو نوی موضوع سره تاسو په چوپړ کې حاضرېږم تاسو لوی او بخون کې خدای ته سپارم ښه وخت ولرئ.